پښتون شاعر ادیب افسانه نگار د رادیو پاکستان پخوانی ډایرکټر لایق زاده لایق د 40 کالو په عمر کې په حق ورسېدو. کورنۍ وایي چې هغه په رستو کې د زړه په ناروغۍ اخته شوی او نن په حق ورسېدو. ارواښاد لایق زاده د خیبر پښتونخوا د سیلګرۍ سیمې سوات په مدین کې زیږېدلی و او هم هلته نن خور ته سپارل کیږي. ډاکټر عباسین یوسفزی وایي چې لایق زاده لایق د پښتو مترنم شاعر خیسته ناتخوان افسانه نگارو. د خپل جبې خپل قام سره مینه مثالی وا، د خپل کار خپل کاز او قام سره مینه وا. په مودو کې داسې شخصیات ډیر کم پیدا کیږي. خبرو کې نوموړي ویل چې د لایق زاده لایق کمی به تر ډیرې مودې وي، خو هغه چې د پښتو ژبې او قام د پاره څه کړي د هغې نه به راتلونکي نسل ډیر ښه زده کړې وکړي. شاعر او لیکوال روحان یوسفزی وایي چې د پښتو ژبې د پاره د لایق زاده لایق خدمات ډیر زیات دي. خبرو کې نوموړي ویل چې ارواښاد لایق زاده په پښتو موسیقۍ ډیر پوهه سړی و او په 1942 نه تر 15 پورې د پښتو ټولې سندرې یې راټولې کړې وې. د تیر هیر په نوم یې پروګرام وړاندې کولو د سندرو ټول ریکارډ یې کمپیوټري کړی او د پښتو موسیقۍ په برخه کې خدمات کړي وو. په ټولنیزو رسنیو د لایق زاده لایق خدمات ستایل شوي او د عقیدت پرزونه ورته وړاندې کړی شوی دی. د سواد سره تعلق لرونکي پښتون سیاستوال سید جعفر شاه په فیسبوک لیکلی چې لایق زاده لایق د قلم او لیک لوس په مودیات د پښتون قام په بیدارۍ کې لوی کردار ادا کړی وو. لایق زاده لایق په 1983 کې په رادیو پاکستان کې په نوکرۍ لاس پورې کړی وو. هغه په پروګرام منیجر او نور ډیرو څوکو پاتې شوی او صدارتي ایوارډ سره ګڼ نور ایوارډونه ترلاسه کړي وو. ارواښاد 2 کتابونه لیکلي وو. د کتابونو نومونه په دې ډول دي: محنت کاپل، ګلې، ویښ خوبونه، سوالی، ستا په نوم، راځه چې بیا وخاندو، ګلبانو ظفرخان، سل علی والا ناتوره، ستا په نوم، ډالې، دیوان احمددین طالب، مشکڼې، ما تعینه، لیوانتوب، جلوه، لیونې سندرې، ډاکټر کبیر ستوري، جون او مبارزه، ما هیرولی نشي، فنکار نمری، راز او نیاز، تبا ما یادوي، شلیدلې تارونه، لا خو تصویر نیمګړی پاتې دی، پن سے فنکار تک، د بروکن میرر، الصلاة والسلام، بیلل داود د حجاز پلور، جلوی خوږی شوي، د لفظونو ساندې تضاد، پښتو موسیقي پرون او نن بی خودی لمخې بیلتا جن تیریږي، د وطن سندرې رڼا رڼا سحر عاجزي، د لایق زاده لایق پسونو سندرې او غزلې وتلو سندرغاړو په ریډیو او ټي وي ویلي دي چې ډېرې پکې مشهوري شوي دي. عالم خان شیرپو، دلبر نیوز 400.